د مهربانه خدای پر سپیشلی نوم لري کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې خو خپل درن نوریدونکو د ټاکنو مسله د تفتیش مسله تر ډیره حد پورې پر خپل روسي بهیر کې ده. همدارس ولسمشر هم د لوړې د مراسمو په اړه ټینګار کړی دی چې باید دغه د لوړې مراسم د لس ورځو په جریان کې باید تر سره شي او د ناټو په سر مشریزه کې هم واده شوی دی چې ولسمشر کرزی په کې ګډون نه کوي. له دغه دوو نوماندانو څخه چې هر یو د پروسی ګډون کوي نو په د ناټو په سر مشریزه کې به ګډون کوي. په ټوله کې نن بیا هم پر انتخاباتو وغږیږو چې رښتیا هم څومره زمینه مساعده ده او څومره امکانات شته چې د لوړې مراسم پر خپل ټاکلي وخت باندې تر سره شي، لکه څنګه چې ولسمشر هم ورته اشاره کړې ده. پر دغو موضوعاتو بس لرنو له ما سره میلمه ده د روانو حالاتو شنونکی ښاغلی عصمت خانې په دې هیله چې ملتیا مې وکړې. خانې صاحب سړی مشئ، څومره رښتیا هم باوري باید ملت اوسي چې پر دغه نیټې به بیا هم د لوړې مراسم تر سره کیږي؟ موږ د دې شاهدان وو چې د لوړې مراسم اعلان وشو او دا وویل شو چې بهرنیو هیوادونو ته بلن لیکونه استول شوي دي، خو هغه څه ونه شو. څومره اعتباري خبر کېدای شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ته سلام. د کابل نیوز درنو اوریدونکو لیدونکو ته سلام. زه فکر کوم چې ملت، موږ، تاسو، میډیا، مدني ټولنه او ټول زی دخل اړخونه حق لرو چې لکه چې به اعتماد وسیګو، لکه چې به باور وسیګو. ځکه چې قانون کبه تاسو فکر کوئ چې د افغانستان اوسنۍ اډانه په دغه اساسي قانون ولاړه ده، دلته مشروعیت په اساسي قانون ولاړ دی، پارلمان د اساسي قانون په بنیاد جوړ دی، فیصلې کوي، او حکومت تر اوسه پورې د اساسي قانون په اساس باندې مشروعیت لري او له نړۍ سره روابط زموږ پر یو پلاټ فورم باندې د مشروعیت کمیونیکیشن یا ارتباطات یا تعلقات و اړیکې لري، هغه د افغانستان اساسي قانون دی. دواړه رهبران، دواړه ګټونکي رهبران، دواړه مخکښ رهبران، یو ګټونکی رهبر بل بایلونکی رهبر، دغه بایلات به په دې نامه نه بولو چې هغه بایلونکی ده، بلکې دغه په وجود کې د افغانستان د ډیموکراسۍ ګټه ده. باید په دې وپوهیږي چې اساسي قانون یو دغسې سند دی، یو دغسې زور دی، یو دغسې کلچر دی، یو دغسې پلاټ فورم دی چې د دوی وجود ته جواز ورکوي. یعنی که جناب ډاکټر صاحب اشرف غنی او جناب ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله نن وایي چې موږ یو وایي چې ما 3.5 میلیونه 4 میلیونه رایې اخیستې دي، افغانستان له خلکو څخه بل وایي چې ما 2.5-3 میلیونه رایې اخیستې دي، دغه رایې اساسي قانون په بنیاد باندې دي اخیستې دي. اساسي قانون انتخابات حکم درلودی، په خپل دغه کې د انتخابي حکم او دغه حکم په اساس باندې دي لاړلو. دغه ورته که چېرته دغه اساسي قانون نه وي، دوی به هم نه وي، موږ به هم نه یو، دا د 14 کلو یا د 14 کلو لاسته راوړنې به هم نه وي، افغانستان به هم نه وي، تعلقات به هم نه وي، او بالاخره موږ به بیا دا هر څه بایللي وي. نو زما هیله دا ده له محترمو دواړو ګټونکو کاندیدانو سره چې دغه اساسي قانون دوی ته عزت ورکړی ده، دوی د افغانستان په لیډرانو بدل کړی دي، دوی د افغانستان په زعیمانو بدل کړی دي، دوی د افغانستان د مینډیټ، د افغانستان د خلکو د مینډیټ حامل ګرځولی دي. دغه اساسي قانون باید دوی رعایت کړي، دغه قاصد حکومتونو ته باید تن کړي، دغه اساسي قانون څخه باید حمایت وملاتړ وکړي، او دغه اساسي قانون دی چې افغانستان بیا هم له نړۍ سره نښلوي، افغانستان ته بیا هم د یو جایز حکومت چانس ورکوي، د خلکو د رایو پر بنیاد افغانستان بیا هم د ترقی په مسیر کې، د تعالی په مسیر کې، د ثبات لپاره، د استقلال لپاره، د استقرار لپاره په وړاندې دی. خانه سید، هر د ټول هغه څه د چریکتیا هم کچه ته په سیاسي اړخ کې معامله یا په سیاسي اړخ کې جوړجړای لږ زره ټکنه شي، نو د پروسه به بیا وزنډول شي. اصلي خبر دلته چې څنګه رښتیا هم موږ کولای شو چې پر سیاسي اړخ او پر تخنیکی اړخ باندې پر دواړو باندې د خلکو اعتبار او یا پر ځنګړې توګه د نماندانو اعتبار ترلاسه کړو. دا نوماندان په هغه ورځ چې دوی د انتخاباتو په لور تلل، دا اساسي قانون موجود و، دغه اساسي قانون تر سیوري لاندې نور پرې قوانین موجود و، د هغو پرې قوانینو، لوایحو، پروسیجرونو، روډ میپونو، طریقې کار، طرز العمل و پلان و ډینګ و ترڅ، د هغې په اساس دوی انتخابات ته تللي دي.
دغه پاساس دی د انتخابي پولینګونو ته تللی دی، پولینګ سټیشنونو ته تللی دی، د انتخابي مراکزو ته تللی دی، کمپاین ته تللی دی، کمپاین یې کړی دی، د خلکو رایې غوښتی ده، هماغه اصول یې منلی دی، د هغه اصولو ته پلاتفورم لاندې دی، دغه د مینډیټ د راټولولو په کاروزار اخته شوي دي. دغه کاروزار باید د دې دې لپاره محترم واوسي. که دغه کاروزار یا دغه لایحې یا دغه اصول یا دغه قوانین یا دغه پرنسپونه یا دغه پروسیجرونه یا دغه طرز العملونه د دې لپاره د اهمیت ور نه لري، ور نه وي، په لحاظه د دوی وجود د اهمیت ور نه دی، د دوی دغه حیثیت د اهمیت ور نه دی، د دوی دغه ډیموکراتیک منډیټ دی، دغه نو په لحاظه دوی د اساسي قانون ناقضین دي، او بیا د اساسي قانون له ناقضین سره یو استراری عمل کیږي د ملت له لارې. زه خو ورته وایم چې په هغه وخت کې د انتخاباتو تتلو باید دغه تخنیکي اړخونه دقیقا تر نظر لاندې نیولي وای، هغه یې پاک کړي وای، هغه یې قابل عمل کړي وای، هغه یې د اعتبار وړ ګرځولي وای، هغه یې د ځان لپاره، د نړیوالې ټولنې لپاره، د دغه ډیموکراسۍ د هویت او د اعتبار او د حیثیت لپاره داسې غیر متنازع کړي وای چې بله ورځ موږ تنازع کوي. دوی ته د بهانې چانس نشته، ځکه چې دوی دغه پروسې کې ګډون وکړي. هیڅ لاره پاته نه ده. هر څه چې سیمې دي په قصد قوانین بشپړ سو، د دوی دواړو په وجود کې پروسیجرونه بشپړ سو، د دوی دواړو په وجود کې د اساسي قانون تر حکم لاندې څه چې د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د استقلالیت لپاره، د هغه د شفافیت لپاره، د هغه د کار د خوالی لپاره، د هغه د کار د سموالی لپاره، د هغه د کار د نور اړخونو د تکمیل او بشپړتوب لپاره په کارو د قوانینو په لحاظ باید دوی کړی وای په هغه سر کې. کله چې د دغو قوانینو په اساس باندې انتخابي کارزار ته لاړل، انتخابي ډګرونو ته لاړل، بعد دا شکایت نه لري، دا شکایتونه فقط ماشومانه شکایتونه دي. دا نه ملت ورسره مني، نه موږ ورسره منو، او نه نړیواله ټولنه ورسره مني. که دوی بیا هم په دغه حساسه مرحله کې د افغانستان د تاریخ راولاړېږي، دغه پروسې ته ځنډ و خنډ واقع کوي، په لحاظه د خپل وجود د مشروعیت لپاره د خنډ و ځنډ باندې لګیا دي، او د دوی وجود بیا مشروع کیږي. قانی صاحب، تخنیکي اړخ ته که چېرته موږ فکر وکړو، تر ډیره حده پورې به ناشونې ښکاره شي چې تر لسو ورځو پورې دغه پروسه ختمه شي. هغه د تفتیش هغه نورماله پروسه تر ډیره حده پورې وروستۍ پړاو ته رسېدلې ده. د شپږ زرو صندوقونو د ځانګړي تفتیش مسله تر اوسه پورې پاتې ده، چې هغه ډیره جنجالي هم ده. هر صندوق ښایي په ساعتونو وخت ونیسي، او داسې ویل کېږي د کمیسیون لور چې ډیر کار کوي چې د ورځې 500 یا 600 صندوق باید وکتل شي. آیا فکر کوي چې په دې لسو ورځو کې به رښتیا هم دغه تخنیکي پروسه ختمه شي؟ که چېرته تخنیکي پروسه ختمه اصلی پوښتنه دا ده که چېرته تخنیکي پروسه حل نشي، راتلونکی حکومت به مشروعیت بشپړ مشروعیت ولري؟ ته ګوره، دا باید دوی بشپړه کړي، او د دې د بشپړتوب لپاره یو مملکت دی. ګوره، دلته خو د هند ډیموکراسي تاسو لیدلې ده، سیالته په میلیاردونو ووټونه دي، یعنی میلیاردونه خو نه څه ورته ولی په سوونو میلیونه رایې دي. ته په ډېرو 15 ورځو دغه کېږي. د ترکیې انتخابات تاسو پرون ولیدلو، ډېرې متنازع تفتیش دغه دي، داسې خو نه دي چې ته راولاړېږي. د یوویشته د 15 قرن پر رقم باندې دغه د پیسو د نوټونو پر رقم بیا هغه کوه، بیا د ماشومانو غوندې جنجال پرو کوه. رایې دي او رایې دغه شوي دي د ځینو عمومي اصولو په اساس باندې، د ځینو خاصو اصولو په اساس باندې دي. یو طریقه یې ورته وسنجي، شپه ورځ د کار وکوي، او دغه لس ورځې د اساسي قانون حکم دی، د افغانستان د نورو قوانینو حکم دی، د افغانستان د مفاد حکم دی، د افغانستان د ګټو حکم دی. تاسو مخکې اشاره وکوله چې دا ناتو په سرمشریزه غونډه کې د افغانستان ګډون د بدلون د لسیزې لپاره ډېر مهم دی. موږ باید د نړۍ په دغه ستر دغه کې تصمیم نیونکي مجلس کې برخه واخلو چې د افغانستان په ارتباط باندې کېږي. د نړۍ ماموریت زموږ ماموریت د تروریزم لپاره، د تروریزم پر ضد باندې. دا باید دومره ماشومانه لوبو تکرار نه شي چې یاره دا خو زه دا یوه رایه تا ته ولا درکم د ټیکمار کړې ده، دا ټیکمار دې صحیح ده، واغلی بلې خوا سره ولویږي چې نه وروره امضا دې پکې کړې ده. د یو د رای ورکوونکي دغه لا ده چې خپل کاندید په نښه کړي، یا یې زه په امضا په نښه کوم، یا یې په چلپا په نښه کوم، یا یې په سواد صحیح په نښه کوم، یا داسې یو لویه دایره په کېږدم نښه کول دي. زه کاندید ټاکم، مورد نظر کاندید ټاکم، او دا مې رایه ده. که په دې کې دا داسې دغه کوم هر دغه کې چې دغه سوي، خدای دې کې چې داسې چلپا پر راکړ سوي، چلپا زموږ په ځای کې کا د تردید معنا ورکوي، یا د یو شي د دسمس کېدو معنا ورکوي. اما که دغه چلپا دغه کوي په تخنیکي لحاظ باندې دغه خانه په نښه شوې ده،
او یو کاندید په نکشه باندې او د یو کاندید لپاره اعتماد په نکشه باندې یو ووټر خپل ووټ ورکړی دی، یو رای ورکوونکی د خپل رای اظهار کړی دی په خانه کې چاټ کړی دا د ثابت وسول دی. دا زه نه پیږم د خلک څونه مشمانه دغه کې زیندات لري فکر نه کوم خانه صاحب چې تخنیکی اړخ تر ډیره حد پورې سمبولیک بڼه لري. کچیرته نن هم پر سیاسي برخه باندې جول جړای وشي او د دوه نوماندانو نګدیواله سره ثابت شي، تخنیکی اړخ تر ډیره حد پورې زر نتیجې ته ورسیږي. زه د ټولې سیاسي لن تخنیکی اړخ نتیجې ته رسیدلې ده. تخنیکی اړخ یو ځل پروسس شوی ده، یو ځل رای نتیجه معلومه شوې ده، ابتدایي نتایج اعلان شوې دي، بعد هغه ابتدایي نتایج او پروسس باندې خو ځکه سیاسي ده غلې ما په مخکې د تویل د تمې اشاره وکړه. دا سیاسي جوړجاړی ده چې چیف اگزیکټیو دی یا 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 د کابینې عمومي دغه دی اجرایوي رئیس دی څومره صلاحیتونه ولري او دغه صلاحیتونه که اشرف غني دی بیخي روښتان دی دغه ویدی دا ټول صلاحیتونه ورته ورکړي. لیکن د افغانستان اساسي قانون دی د اشرف غني د پلار اساسي قانون نه ده، د افغانستان اساسي قانون د شاهجان اساسي قانون نه ده، دغه مال نه ده، د افغانستان د خلکو اساسي قانون ده. شل حکم له رئیس جمهور لري چې نیم حکم هم بل خواته شي د افغانستان له تمرکز سره د افغانستان له حیثیت سره جفا ده. د اشرف غني لاس خلاص دی، بل غني لاس خلاص دی، هیڅ څوک دی دا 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 واکونه د افغانستان په اساسي قانون کې غیر قابل انتقال واکونه دي. دا د افغانستان د متمرکز کېدو، د افغانستان د مرکزیت، د مرکزی قدرت، د افغانستان د وپاپ، د افغانستان د مرکزیت، د افغانستان د ثبات لپاره د افغانستان د خلکو واکونه د سیو څوک استعمالي. دا نه اشرف غني چاته بکلی شي، نه ګل غني چاته بکلی شي، نه سید غني چاته بکلی شي، او نه اساسي قانون د اشرف غني ملکیت دی. قانی صاحب په دی الله سکالو کې مونږ د دې شاهدانو چې یو ځل نه، دوه ځل نه، تر سل ځلو زیات اساسي قانون تر پښو لاندې شوی ده، هغه هم د چارواکو، هغه هم د حکومت او د دولت پر مجموع کې. فکر نه کوم چې د اساسي قانون تر پښو لاندې کول ډېر ساده دي. مونږ دا ساده تو کنه، دا ساده تو په د تېر لسو دیارلسو کلو کې د افغانستان خلک هم وژل شوي دي، په افغانستان کې مداخلې هم شوي دي، فسادن شوی ده، رشوتن شوی ده، دا ټول اساسي قانون سره تغ بغیر. لیکن دغه اساسي قانون، دغه اساسي قانون د افغانستان د وفاق، د افغانستان د مملکت د ساتلو وثیقه ده. او بالاخره که دغه اساسي قانون سره دومره بد برخورد کیږي، له شلو میلیونو افغانانو، له اته ویشتو میلیونو افغانانو له وطن سره، د هغې له ملکیت سره، د هغې له جایداد سره، د هغې له ناموس سره، د هغې له شرف سره، د هغې له اولاد سره، د هغې له حیثیت سره جفا کیږي. موږ څه لرو؟ دغه اساسي قانون د افغانستان، افغانستان معنی اساسي قانون، اساسي قانون معنی افغانستان. زه چې افغانستان ساتم، دغه اساسي قانون د حکومت په اساس ساتم. زه چې په افغانستان کې حکومت جوړوم، دغه اساسي قانون د حکومت په اساس جوړوم. زه چې په افغانستان کې د حکومت مشروعیت غواړم، دغه اساسي قانون په مدیریت غواړم. دا د څو نفر جنگزلارانو د د د د د د د د رستوران د خوراکونو مینو نه د څوک دی په قبلی پلاو کې فرمایش ورکړي او دغه دې است کې بل د افغانستان د ملت دغه ملکیت ده. د افغانستان ملکیت په یوه د افغانستان خلکو په یوه دیموکراتیک شکل باندې د اساسي قانون جوړ کړی، د تعدیلات دی راشي، د تعدیل لپاره په اساسي قانون کې لار شته. بالکل کچته بیا اشرف غنی رئیس جمهور شي، را دی ودی د اساسي قانون د تعدیل لپاره د لوی جرګه را وغواړي. لوی جرګه د افغانستان د خلکو لوی جرګه ده، هغه دې په دې کې تعدیلات راولي. اما کله چې اساسي قانون دغه دا معنا نه چې څوک دې راولاړي قتل کوي نو بس دغه قتل عام شي په دې وطن کې. دا معنا نه که څوک د هیروین سوداګري کوي دا دې عام شي، ځکه چې پرون دغه سړي سوداګري وکړه دا بل بیم کوي، دا پرون دغه قتل وکړه دا بل بیم کوي، پرون دغه رشوت واخیسته دا بل بیم کوي. ځکه اساسي قانون مست، اساسي قانون یو عمومي اصول دی او هغه د افغانستان د خلکو دغه د ملکیت دی، د افغانستان د خلکو سند دی، د افغانستان د خلکو د تایید سند دی، دغه سند په اساس باندې د افغانستان مملکت او شتریت ساتل کیږي. که دغه اساسي قانون نه وي، د افغانستان شتریت نشته، خدای نه خواسته افغانستان وجود نه لري. یو بل مسله ولې بیړه ورکه شته چې ویل کیږي ولسمشر هم ټینګار کوي چې د لوړی مراسم باید داسې ونه ځنډول شي او لاس ورځو کې باید افغانستان ته څومره تاوان شپږ میاشتې تقریبا وځنډول شو، دوه ورځې نور دې هم وځنډول شي. په لویه جرګه کې دا خبره تخلاصه کړه چې و د خدای لپاره تاسو مزور ته وایي چې اساسي قانون وایي تاسو غریب خلک یاست، تاسو اساسي قانون څه کوم؟ زور ته وایي چې ما په انتخاباتو کې دا دغه مکه ودی وایي چې نه،
زور ترانس انتخابات باید د افغانستان د اساسي قانون سره مطابق سمت په دوه میاشتو کې سرنوشت معلوم شي. دی وینه په شپږو میاشتو کې دمد دا ټول هغه څه دي چې رئیس جمهور بار بار په کراتو په ځلونو ځلونو د افغانستان خلکو ته خپل غاړه خلاص کړي. نور خو رئیس جمهور د علادین سراغ نه لري چې دغه دا ټول مشکلات وي. رئیس جمهور خو یو پرده خلک په خبرم نه پیږي، همدغه ولس په خبرم نه پیږي. څو واره په واضح ورته وویل سی وروره ټول لانجه په دغه شي باندې ده، زه اساسي قانون غواړم. دی راته وایي سی وروره اساسي قانون د څه دی؟ په تېرو ولسمشر د انتخاباتو کې رئیس جمهور ته یې د اساسي قانون په اساس ویل تاسو غریب خلک یاستاسو اساسي قانون څه کوي؟ پرېږدي دغه خبرې. هماغه دغه دوه زندګۍ کړي وو چپ اگزیکټیو په اسلام اجرایوي ریاستونه یې په دوه دقیقو کې بخښنو کې ځینې وختي وو. رئیس جمهور موافقانه ورسره کول د اساسي قانون برخلاف. رئیس جمهور ته ستاسو غریب خلک اساسي قانون څه کوي؟ یعنی صدق اندازې پورې موږ تر تهدید لاندې یو تر بهرن هم کال سناریو یو ځل بیا د تکرارېدو په حال کې ده. هماغه څه غوښتل کېږي، هماغه څه دي، هماغه څه دي، هماغه څه دي. ولې اوس ورته غواړه کې خود لکېږي هغه وخت کې ورسره مقاومت در سره شو؟ ګوره اوس هم که څو غواړه ورسره دي، خپل خلکو د نظر برخلاف ورسره دي، د خپل اساسي قانون د حکم برخلاف ورسره دي. هر څوک غواړه دي، هر څوک غاړه دې دغه غاړه خودل بده د امپراتي غاړه دې د افغانستان د سٹیټ د افغانستان د دولت د افغانستان د مملکت غاړه خودل بنې ضرورت راي. هر څوک غاړه دې دغه اساسي قانون د اصول او د حکومتونو برخلاف غاړه دې دا غاړه دې هغه امپراتي غاړه ده، د افغانستان د مملکت غاړه ده، د افغانستان د سٹیټ غاړه نه ده، د افغانستان د ولس غاړه نه ده. او دا دې متقید بالکل کړي دغه اساسي قانون سره برابر کار کوي هغه د ولس ته او دغه کې کدي اساسي قانون څخه په مغایرت کې څه کېږي. نو تاسو بیا وپوهېږئ چې دغه قانوني حیثیت نه لري، جایز حیثیت نه لري. یعنی یو مجبز حقوقي اعتبار نشته ورسره، ځکه چې د یو مملکت د چلولو د دغه اساسي توافق یا د اساسي مایلې چې اساسي قانون موږ ته وایي دغه برخلاف ترسره شي. قانون صاحب اعلامیه لاسلیک شو او سیاسي سند به هم لاسلیک شي، نو کله چې لاسلیک شو نو بیا خو قانوني اړخ تر ډیره حده پورې کالری کنه لري دوی لپاره څه خو بیا اعلامیه کې اولین شرط دا ده چې د دغه اساسي قانون تر چتر لاندې، د دغه اساسي قانون د حکومتونو تر مفاد لاندې، تر ګټه لاندې، تر حکومتونو لاندې به د ملي وحدت حکومت جوړي جوړ شي. څوک چې اساسي قانون ته پلاتفورم لاندې ملي وحدت حکومت جوړي، خدای دې زر واري پر جوړ کړي. مګ څه ورته وای؟ هیڅ خبره نه ده. دا خو جوړ دي کی ار ولس مشر دا حق لري چې سي کمیشن نه جوړ کی اساسي قانون واک ور کړی ده. دا څوک ولس دې او امور دې ادارې دې رئیس په ټول نوم ورته ورخي، څوک دې جبسر په نامه یادي، څوک دې د دې رئیس ادارې امور څه په نامه دی بيګي دا ولاکه زه پیګم دا یو ورور دې ډیر موده کار کوي رئیس دې مدبر خو مدبر د مدبر و د جبسر په نامه د قانوني لار چلته دي کې دي بالکل پرځان دي چې په دې کې نو کې دي پروا نه لري. بله بله د اجرایي رئیس په نوم د ځان کې دي لا دي لار چلته دي د اجرایي رئیس په نامه باندې خو ما قد مدبر و د جبسر واکونه به استعمالي لدی نه زیات اساسي قانون او اغه تعالی سات نه ورکړي. ډیر زیات مننه کوم درنوریدونکو. یو لاند د مل رو بیا راګرځو ان شاء الله. موضوع هم د ټاکنو مسله ده، تاسو کولای شئ لمسره اړیکه ونیسئ. بیا راګرځو.